الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لتفسير أو لترجمه بدرسك من بسورة النور كليجيو او بسورة النور کې مونږ یو درشم نمبر آیت ته رسیدلی او په دې آخرنی آیت کې مسله دا روانه وه چې زنانه د چا په مخ کې د زینت هغه ځایونه راښکاره کولی شي او د چا په مخ کې نه، ځکه چې اصل موضوع د صورت هغه د فحاشۍ لارې بندول دي. نو په دې ځکه الله سبحانه وتعالی دا واضحه کوي چې زنانه د چا په مخ کې مخ ښکاره کولی شي او د چا په مخ کې نشي ښکاره کولی. دغه شان زنانه د چا په مخ کې ویښته، لاسونه، خپې، غاړه یعنی مرۍ دا ښکاره کولی شي او که نه، دا ټول د ډول هغه ځایونه دي. نو بعض پکې الله سبحانه وتعالی ذکر کړي دي چې د هغوی په مخ کې زنانه که دا ځایونه ښکاره کړي نو باید څه حرج نشته. عام خدا دی چې الله وایي ولا یبدین زینتهن، او نه دي ښکاره کړي ډول خپل، دا قانون دی. الا مگر دا استثناء ده. نو الله سبحانه وتعالی په دې یو دیرشم نمبر آیت کې وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن أو يا مؤمن خزوتا شحكتك نزرنا أخبل ويحفظن فروجهن أو بجت وسات عورتنا أخبل ولا يبدين زينتهن او ندي خكارة كي دول خبل إلا ما ظهر منها مگر آغچي داغين عادة خكارشي وليضربن بخمورهن على جيوبهن او وادي چيلو پتي خبلي پا گريوانو نو خبلو باندي. ندي طولو مسألو تفصيل شيو ولا يبدين زينتهن او ندي خكارة كي دول خبل إلا لبعولتهن مگر خبلو خاوندانو تا أو آبائهن يا خبلو بلارانو تا أو آباء بعولتهن يا دخبلو خاوندانو بلارانو تا أو أبنائهن يا خبلو زامنو تا أو أبناء بعولتهن يا بنزو خبلو تا أو إخوانهن يا خبلو ريرنو تا أو إخوانهن يا خبلو رنو تا أو بني إخوانهن يا خبلو ريرنو تا أو بني أخواتهن يا خبلو خريونو تا أو نسائهن يا زنانو تا. يطول خبر تفصيل تيرشيو بدغزي من خبره ودرولو چې زنانه د خاون په مخ کې د خپل جسم هر حصه ښکاره کولی شي، هر حصه هغه زنانه ښکاره کولی شي د خاون په مخ کې، او آبائهن د پلار په مخ کې، ولې ځکه چې پلار د
داغ نه خو دا لور پیدا ده او لور د هغه د عزت خیال ساتي او هغه د لور د عزت خیال ساتي. بیا به سي چې برزه لکه نیکه شو بیا د هغه پلار شو او دسې دا سلسله د ټولو په مخ کې چې دی نو زنانه د ډول دغه ځایونه مذکوره ځایونه ښکاره کولی شي. او اباء بعولتهن د خاوندانو پلاران یعنی د سخر په مخ کې چې سخر هم د پلار په ځای او دویمه دا چې سخر د خپل زوی د عزت خیال ساتي نو دا کیدای نه شي چې دی د زوی ښځې ته په بد نظر وګوري الا چې کله فطرت الټه شي او د ځنه ځناور جوړ شي. نو دسې بعض واقعات شوي دي دسې بعض واقعات هغه شوي دي چې سخر انګور ته په بد نظر باندې ګوري خو دا هغه چې ما وایو فطرت یې الټه شوی او ځناور ترې جوړ شي نو دی بیا د دې تمیز نه کوي چې دا زما د زوی ښځه ده او دا په ما باندې حرام ده او زه په دې باندې حرام یم. او ابنائهن زامنو ته هم دغه د ډول د ځایونه ښکاره کولی شي هېڅ خبره نه ده ځکه چې دا خو له دې نه پیدا دي او زامن د مور د عزت خیال ساتي. او ابناء بعولتهن یا د خاوندانو زامن یعنی چې هغه د بلې ښځې نه پیدا شوي د بلې ښځې نه پیدا شوي چې هغې ته بنځی ویله کیږي نو د دې به مخکې زنانه دوی مخکې هم زنانه مخ ښکاره کولی شي ویښته لاسونه خپې مرۍ سنګلې که ښکاره شي دې کې څه حرج نشته ولې ځکه چې دا د هغه د پلار ښځه ده او هغه د پلار د عزت خیال ساتي. او اخوانهن یارونه او بني اخوانهن یا رویرونه نږدې د هغوی ترور ده او بني اخواتهن یا خورینه ځکه چې دی ترور ده دا فایده ما تاسو ذکر کړی چې بیا علما دیز کې دا خبره کوي چې کله رویرونه او خورینه ذکر شو نو ماما او تره پکې دننه راغی نو د ماما په مخ کې زنانه دغه مذکوره د ډول د ځایونه ښکاره کولی شي دغه شان د تره په مخ کې. او نسائهن زنانو ته دلته زنانو نه مراد مسلمانانې ښځې دي په دې ځای باندې خبره ولاړه وه. یو څو قسمه خلق الله نور ذکر کوي او ما ملكت ايمانهم یا هغه چې مالکانې ښی لاسونه د دوی د زنانو ملکت ما ملکت ایمانهن دې کې مراد څه دي غلامان مری نو چې کله د چا سره یو زنانه سره غلام وي کور کې نو دا غلام د زنانه مخ ته کتیش د هغې لاسونو ته د هغې خپو ته د دې اجازت شریعت ورکړی او التابعین یا خدمتګاران غیر اولی الاربة من الرجال چې نه دي شهوت والا د سړونه. اوس دا بل قسم سړي ذکر شو چې هغه سړي چې هغوی د ښځو هېڅ رغبت نه لري او په کور والو کې شامل یې دا نه چې پردی سړی بار نه راغلی او ښځو کې رغبت نه لري کور کې دننه ناست دی کور والو کې دی خو په دغه مذکورو کې نه دی کوم چې تیر شو ذکر شو دی هم په دغه کور والو کې دی او ښځو ته رغبت نشته. رغبت معنی چې یا نامرد دی او یا داسې چې داسې عمر ته رسېدلی چې بوډا شوی یا لیونی چې لیونی شي په دې خبرو باندې نه پوهېږي او الطفل یا ماشومانان خو عام ماشومانان نه ذکر کېږي هر ماشوم نه الذين لم يظهروا على عورات النساء هغه چې نه دي خبر شوي په عورتونو د ښځو باندې هغه ماشومان خبر نه دي قسم ماشومان هم په دوه قسمه یو هغه ماشوم چې ماشوم دی
خدای چې خبر دی په دې قصو باندې، نو دیسې ماشوم به کور ته دننه نه پرېږدي. زموږ په معاشره کې غلطه خبره، لوی سړی به یو 15 شپاړسو کالو ولسو دی به دننه نه وي، ماشوم دی وړکی. ماشوم هغې ته وایي چې هغه د 14 15 د 14 کالو ولې ده، چې نن سبا خو ماشومانان کالکان دي او که جنکۍ دي زر بالغه کېږي. یو وجه د هغې دا خوراکونه دي، دویم وجه دا برکت د دې انټرنیټ دی او د دې خباست چې کوم خور شوی دی، نو د هغې د لاسه هلکان او جنکۍ زر بالغېږي. ځکه چې پخوا خو به داسې وي چې هلکان غریبانان د دې قصو نه څه خبرو، دغه شان جنکۍ هم نه وي خبر، نو بالغه کېدو کې به د هغوی وخت لګېدو. او نن سبا خو د هر څه نه خبرې، نو دې کې احتیاط پکار دی. هغه ماشوم اوس یو ماشوم د بالغ نه دی، ماشوم دی بالغ نه دی، خو دا دی چې د زنانو په دې عورتونو او په دې قصو باندې پوهېږي، نو دې هم کور ته دننه پرېښودل نه دي پکار زنانو په منځ کې. هغه به داسې معلومه چې دا کوم ماشوم دی زنانو ته، لکه یو ماشوم دی چې د زنانو ته ګوري، سې نېغ نېغ کله یوې ته کله بلې ته، دی پوهېږي په دې خبرو باندې. یو ماشوم هغې که زنانه د هغه په مخ کې کمیس هم بدلوي، خو د هغه په هېڅ پروا نه وي، خپلې لوبې کوي یا بل څه کار کوي، او دې ته سره سوچ هم نه وي. دا اوس ماشوم دی، دا اوس ماشوم دی چې په دې قصو باندې نه دی. یو ماشوم دی چې عمر به صحیح ده 9 کاله وي 10 کاله وي، خو دی پوهېږي په دې هر څه باندې، ګوري را ګوري یوې ښځې ته بلې ښځې ته. نو دغه ماشومانان دیسې کې دا فایده یاده ساتي، اشاره د دې خبرې ته، اگر که ډېره پټه پکې دا خبره پرته ده چې مور پلار له پکار ده چې د بچو او د ماشومانانو په مخ کې بې ځایه عورت نه راښکاره کوي، او نه دي داسې لباس استعمالوي چې هغې کې جسم ښکاري. یو مور پلار ته وایي ماشوم دی ماشوم دی ماشوم دی او ماشوم دی، او دا په مخ کې کپړې هم بدلوي، د هغه په مخ کې کوروالی هم کوي، او ماشوم دی. دا مور دا بچو په مخ کې نری او تنګې او لنډې کپړې جو ماشومانان دي، او هغه په هر څه پوه شي، نو دې کې ډېر احتیاط پکار. خو ماشوم دی چې بس نه پوهېږي، جدا مسله ده، خو احتیاط پکار. ماشوم دی او ماشوم دی، ماشوم دی او ماشوم دی، هغه پوه شي بیا په دغه قصو کې. بیا دا دویم نقصان پکې دا وشي چې څه چل دا مور پلار کوي، دا ماشومانان بیا کوشش کوي د هغې د کولو، لکه چېرته په کوروالي باندې دوی ویني او دوی د یو بل سره کوروالی کوي، نو بیا دوی هم کوشش کوي د هغې د کولو. دا ډېره د فایدې خبره یاده ساتي چې اکثر د ملګري ځان سره بچي په کمرو کې سملی وړکی دی، جی وړکی دی، غریب وړکی دی، 14 کالو دی، هغه بهلې ځان په یو کټ کې سملولی، لور به ورسره په یو کمره کې پروت وي، جنۍ د ویدې سره څه وکړو، ابو سره په یو کمره کې پروت وي، او بچي به ټول په یو کمره کې، دوی د هغوی به مخکې کوروالی کوي. نو بیا هغوی د دې قسمه کارونو کوشش کوي چې ویکي، او ټرای کوي چې موږ دا کار وکړو. دې کې ډېر احتیاط پکار دی. دویم دا نقصان ته جوړېږي چې دا مور کوم لباس د بچو په مخ کې اچوي، بیا دا بچي چې لوی شي هم دغه شان لباس استعمالوي. مور پلار له پکار ده چې د بچو په مخ کې حیاناک لباس استعمالوي، درون لباس استعمالوي، چې هغوی د دنه تربیت واخلي چې لباس ته سړو دادی او لباس ته ښځو هغه دادی. او دې کې اکثر خلک چې دی نو هغه بې احتیاطۍ نه کار اخلي. دا چې خپل ماشوم دی د کور، موږ وایو دا خپل دی، موږ دلته دا مسله نه بیانوو چې د ده په مخ کې مخ کاره کولی شي او که نه، دا خو خپل دی، خو زوی دی. مسله موږ د تربیت بیانوو، دا مسله د تربیت ده چې کله د بچو په مخ کې ښځه خاون راولږي، یو بل ښکلی او یو بل سره ګپ شپ لګی او یو بل سره جوختیږي او یو بل سره غاړې میلاوي، نو دا نقصاني خبره ده، دا نقصاني ده، دې کې احتیاط ډېر پکار دی. یو بله مسله د هغې پکې ذکر نه کړو، لیوری بگی ذکر نکو که نه ذکری کو، ذکری نکو ترزوی
ماما زوی دا خپل پری د دې د ترزوی د ماما زوی د خاوند د ترزوی هم کور کې دنه نشي د خاوند د ترزوی یو خو د دې د ترزوی لیکنه او یو د خاوند د ترزوی دی کم یو دې ته ډیر نږدې دی د دې د ترزوی چې کوم نو چې د ته اجازت نشتی نو دغه ځوان شیر څه کوي چې کور کې دنه ناست دی دې ته اجازت نشتی د ترزوی چې خپل ترزوی خپل ماما زوی نشي راتلی نه خاوند ماما زوی یا د خاوند د ترزوی کور ته دنه څه کوي چې راځي دغه شان د لیور د خاوند رور دغه نه به هم ښځه پرده کوي سړی دا خو زمونږ غریبانان یو یو شان یو کور یو بهږ ټول اوسېږي او چا طاقت کېږي جدا د کور لازم نه جدا کور بی چا ویلی چې لازم د جدا کور بی هغې طریقه شتي په خیر ویلی شي وایي دې ورته په خیر د کمرې نه یا د بل دې سیزې نه چې لرې ته ولاړې په خیر دې په خیر راړې څنګه ښه هېڅ خبره نه که څه ته ضروري کار راپېښ شي او د ده ښځه نه یا مور کور کې نه یې یا یې خور نه یې څه له مخې لره وړي لوپټه دې په مخ راواچي رایې وړي وله کنه دوی څه وایي وایي نه ته وله د دې اجازت ورکوي چې دا دې ورسره کینې او ګپ شپ لګوي اوس دغه خو نشي کېدی که ته د ضرورت خبره غواړې نه خو کېږي په خیر په خیر کې مخکته لازم دي که نه لازم دي لاس میلاول پکې لازم دي نه یې لازم لاس ولې میلاوي لاس پردي زنانه سره لاس میلاول حرام دي ګناه کبیره ده لرې نه ورته وایي پلانې به په خیر راړي واړه دې څنګه وو ښځه دې څنګه وه ستا هغه بیماري څنګه ده اوس کار دې څنګه هېڅ خبره نه ضرورت خبرې بس کور کې مور نشتی د خاوند خوري نشتی چرته تلی ده بچی لوی نشتی ضرورت راغې څه شی له مخې له وړي ږدي ورته یښودی شي ضرورت په رڼا کې دي نه خوه کټ کې ورته مخامخ کینی او مخ ښکاره دی او ویښته ښکاره دي او څنګه یو پرون نوی راغلی وه بل ما ټلیفون وکړو چې دی نشتی او ده اوس د دې خو اجازت نه میلاویږي که دا غواړې چې لکه داسې اجازت وي د دې خو اجازت نشتی په شریعت کې هغه ضرورت مطابق هغه هېڅ خبره نه ده او ضرورت ما ذکر کړو نو چې رور دا حل دی نو بیا د تره زوی او ماما زوی او کاکا زوی او جي دا پکې وایي جي د نکاح رور دی دا پکې بل ځوان شعر ناسي دننه دا خو د سره نه خپلوانو کې ده په هېڅ کې نه ده خو نکاح رور دی خپه په خپه اچولې ده په میز و د چی پیاله پرته یې دننه کور منډو کې هغولې کې ناسي دا د نکاح رور دی کوم ځای کې نکاح رور دی دا لا پرېږده دې خو لا بیا هم څه نکاح مکاح پکې یادي دا پلانې لکه څه کوي ستاسو کور کې ناسي جي زمونږ کور والا ورته رور ویلی دی زمونږ کور والا ورته رور ویلی دی او ده ورته هم خور ویلی ده ځکه یو بس د دننه ناشي ها یعنی د الله قانون بدلېدی شي د یو ښځې په وینا باندې مطلب دا شو د الله قانون بدلېدی شي د یو نارینه په وینا باندې چې هغه نارینه ووایي پلانۍ زما خور ده الله خو یې دا په ده حرامه ده نشي کتی ورته پرده به کوي خو د ده د وینا د الله هغه حکم هغه ختم کړو دا مطلب شو کنه مطلب خو دې داره وشي دي څو ټول موږ دیو بل رونه خو انت یو ټول له سمر مسلمانان خزي چې دي زمونږه میاں دي زمونږه خو انت دي او زمونږه لونه دي او موږ دا وی رونه یو یا پلاران یو او یا زمان یو ټول غي ورشته ده دا خو دینی رشته ده مثلا رور ولی اغه ثابت دی شي چې هغه د وینې د لاسې رشته د لاسې یا د څه د لاسې د رضاعت د لاسې ځکه چې حدیث کې دا راځي چې یحرم من الرضاعه ما یحرم من النسب رضاعت د لاسه هم هغه نارینه حرامیږي کوم چې د نسب د لاسه حرامیږي اوس یو جنۍ ده او د یو زنانه په هېڅ کلي نو د دې زنانه زامن د دې ښځې څه شو ورونه شو
نو دا غوی به مخ کې مخ کار کولې شي لاس خپې د ډول زینا کار کولې شي خبره خو دوه رشتې شوې کنه درې مو سر بله واله چې هغه د سخرګنۍ د طرف نه وي درې مو دا شو لکه سخر خواخی په زوم باندې حرامه ده نو دا د سخرګنۍ د رشتې څو شوې درې یوه د وینې رضاعت رشت سخرګنۍ د رشتې د لاسه د درې خبرې دي د نکاح رشته د نکاح ورور دی او د نکاح تره دی او د نکاح ماما ده جنۍ به ژاړي چې کله نکاح وشي پخوا خو به د ډېرو د مشران قصې کې اوس بعض د علاقو کې چې جهل کم ځي کله ډېری نو جنۍ چې ورکړه نکاح وشو نو جنۍ خو به ژاړي عام دا د جنکو دغه دی نه ده د نکاح تره به یې دننه ولاړې او هغې له به وي نه ژاړه مو زه خیر ده پردې سړی به کوټه کې دننه ولاړې او جنۍ له تسلي ورکړي دی ورته یې ورور ویلی او د ته پلار ویلی دا په شریعت کې دا قصې نشتي ګوره شریعت کې دا قصې دا نشتي اخه کوم ځای کې چې پښتو د شریعت خلاف وي نو پښتو راله دیواله پرې وله خو شریعت زمونږ اصل مقصد دی او اصل غرض دی هغه شریعت دی نو دا اهم مسلې دي زمونږ د معاشرې لپاره د پردې او د زنانه د حفاظت لپاره دلته دا مسله چې زنانه په کور کې به څنګه لباس اچي یو خو د ماشومانو مسله مونږ ذکر کړ نو که چېرته زنانه په کور کې پلاری سخری رواری خوری زوی روری نو بیا درو لباس استعمالول پکار دي او چې کله اوسه صرف خاوني نو بیا هر قسم لباس استعمالولی شي پای کې څه حرج یې کې نشتي یو نیم سړی د ځان نه پالتو سي غیرتمن جوړ کړی که دی ښځې یوازې هم ناسي نو ښځې ته یې په سر لوپټه اچوه دا ښځه خاون دي دوی که هر قسم لباس ته یو بل به مخ کې اچي که د سره لباس هم نه اچي په دې کې څه حرج یې کې نشتي اکثر چې جاخې جوړیږي زموږ په معاشره کې علاقو کې هغه د دې د لاسه دي چې موږ د الله سبحانه وتعالی شریعت په خپل کور کې نه دی تطبیق کړی هغه پرده موږ نه ده شرعي پرده موږ نه ده نافذه کړي شرعي پرده په کورونو کې نشتي او د پلانې مې له ور سره لیړو اورېدلې مې چېرته کې نه دي ډېر ښه د پلانې د خاون د تره د زوی سره لیړو شوي ماما د زوی شوي د خپل تره زوی سره شوي د خپل ماما د زوی سره بالکل شوي دا خو لا پرېږده دننه به کېنولی دا زمونږ جین نسبي دی زمونږ نسبي دی دې م را دننه کړی چې په قوم کې ورسره یو دی دې را دننه کړی کور ته او د دې سره زمونږ یو لرې رشته کېږي زمونږ د دوی نیکه چې و هغه زمونږ د پلار د تره د زامنو او خورۍ او څه قصه به روان وي نو هغه به هم کور ته دننه راغلی نو د احتیاط په کار دی په دې مسلو کې او کوم چې د شریعت پولې دي د هغې نه اوړېده نه دي په کار د شریعت د پولو نه اوړېده دا نه دي په کار ولا یضربن بأرجلهن او نه دی وایي خپې خپلې په ځمکه باندې یعنی چې کله روانې نو خپې د ځمکې له په زوره نه راچي ولې ليعلم ما يخفين من زينتهن د دې دپاره چې معلوم شي خلکو ته هغه چې دوی یې پټوي د خپل ډول نه یعنی اوس یو زنانه ده او په خپو باندې پنزیبونه دي او په زور یې راچي نو هغه ډول راښکاره کوي او د دغه زنانه عادت یې والعیاذ بالله چې هغه خنۍ چې هغه زنانه خنۍ او غدي پردو خلکو د خپل ډول راښکاره کول غواړي علماو دا خبره ګوره لیکلې ډېره فایده منه
امام ابن كثير رحمه الله بخبل تفسير كرا وريد ويقول الله من اكره چه خببه دي زمكي لبزور نره چه زكي چه دي پا حركت سره كي ديش يغا دول رخ كارش نو يدي كي دن دام رالو چه يو زنانه لگا خوشبو رخ كار كول غاري دا مسلا ما تفصيلا ذكر کرده وطنشتا وستبا ياده وكا نبا ياده چه زنانه دا پارا خوشبو استعمال اول سنگه دي چه بحر توسي پایی که منگ دا خبر ذکر کرده چه آغا پا دری سرور قسم باندیره دا خبر اول قسم آغا زنانه چه آغا دا دی دا پارا خوشبو لگهی چه بحر پا نارینو باندیزه تیریگم نو چه آغوی تا دا بین لارشی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دی و باره کوئی وی دا زیناکار دا وی واضح دا سنگ واضح دا یعنی سه زورت تی چه پرا دو نارینو تا تداوی چه بدوی دو خوشبو ولگی خوشی چل لیکن دویم قسم زنانه آغاله کلی سلی سر علم نی او حدیث واروز حدیث که داری چه کلی زنانه خوشبو ولگی چه بار دا سلو تا دا خوشبو لارش دا زیناکار دا بده با فتوار آواد چه وی هر زنانه چه دا کور نوزی و خوشبوی ولگا ولگا دا سلا زیناکار و مبتسب لگو گزاره وی نکی لکمی گی نوه صبر وکوه علماء ته واپس شه قرآن او حدیث په نصوصو کې سوچ او فکر وکړه د هغې نه بعد یو فتوه ورکه که چېرته یو عالم نه دی اورېدلي د قرآن او حدیث په رڼا کې د ځان نه فتوې مه ورکوه دویم قسم زنانه هغه ده چې بهر ته وته بازار ته روانه یا چېرته اسپتال ته تله یا جومات ته تله او خوشبوی ولگوالا نو دا گنانگار دا بس دا گنانگار دا پا دیگو بگو اولانی کسا فرق دی آغی سلو تا زن رخ کارکو او دا دیده غنیت نده خوشبوی ولگوالو ایزه بخخ کارم نو دا گنانگار دا دریم آغا دا چی آغا خوشبوی ورگا ولی دا کور دا خوانه دا خوان گردی تاو خدا او دا بل کور پا خواه که یکم زگی سا پروگرام ده ملاقات ده غمخادی لالتا کوشوا نو بده که سحرج نشتی دا جایستی نو دری قسمشو اولانه قسم خزا دسته دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیناکار ویره دویمه گنانگار دریمه دا جایستی اگر که د دینم ځان وساتي نو ښه ده هغه دسې چې ځان سره په پرس کې په تیلۍ کې خوشبو دې راواري چې کوم چې دننه وځي هلته دې بیا ولګي ډېره غوره خو که نه چېرته دسې وکړي چې کور کې ولګي به د کور نه ګاډي ته وخېږي د ګاډي نه بیا هغه ځېږي کوزېږي او په لاره باندې دې تېرېده نه وي نو بیا به دې کې سحرج هغه نشتې ځکه شریعت دا خبره بیان کړې ده چی نارینه با آغا خوشبو استعمالی چی بینی یی او رنگی نی او خز با آغا خوشبو استعمالی چی رنگی یی خو چی بینی تیز نی ایس حلی بوری دا رنگونه منگونه خون نکی دیده خوشبو رای خد تیز دیو لگه ایس خبره نده زنانه دی رنگونه منگونه لگه پا دقی من آغا زن خیسته کهی لگه دی خودیس خوشبوانی بنا لگه چی آغا لری لری پوریزیو دامی و فتنه دا گوری سبحان اللہ دا شریعت پا هر خبر که حکمت زبیتا استا وزاحت تا پار دا خبر بوکم استا پلار بانده تیری دی او یو زنان استا مخیل را روانه دا استا پا خواه تیرش و پتا خوشبو لگه دا کدیرون خس حلی خود از را دلی فتنی دلس معمولی خوزهی کدالا تخس حلی او چی دیسی چی فتنو که واقعی نو بیا خود داغه کارت نو دبانی چی دا خوشبو لگی نو ذهنی بیا داغه زنانه تلارش دا پریه دا زنانه دا مسئله تیدر که نارینو دی مسئله دارا چورا دی خوشبو که دیر غد کمال لی او زکر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خوشبو بڑی رخوا خوا او دا بیوی زمان ستاسو پا دی دنیا کی دا خوشبو بڑی رخوا خوا
او ډیره زیاته به استعمالوله په بدن کې په کپړو کې په ویښتو کې دا به استعمالوله. دې خوشبو کې ډېر غټ کمال دی. کمال پکې دا دی چې د دې داسې سړی ښایسته ښکاري. دا د تجربې خبره ده. ښه ته د ښایسته سړي سره میلاو شو چې د هغه نه څخا بینځي نو ښایسته د دې څخا بینځله سه څه ښکاري؟ څخا او بدرنګه ښکاري. او چې کله د یو بدرنګه انسان سره میلاو شو خوشبو تې ځي نو د دې خوشبو د لاسه دې هم ښایسته ښکاري. ما خبره دا کوله اوس یو نارینه په لار باندې تیر شوی نارینه او ډېره زورور خوشبوی لګولې ده او ته په هغې طرف تیریږي په ذهن کې یو نقشه راځي چې ته ډېر ښایسته سړی په دې طرف تیر شوی دی او ډېر پاک انسان تیر شوی راځي کې نه راځي دغه شان راځي. نو چې بیا زنانه یې او د هغې خوشبو ولګي په سړي باندې نو فتنه ته جوړېږي که نه جوړېږي؟ فطرت جوړی شریعت اس یو خبر نه کې سره پاسی جر اوس داس خبره شو نو شریعت وای چې زنانه دی خوشبو نه لګي دي کې څه نقصان دي کې نقصانات. وتوبو الی الله جميعا او توبو بس یلا تطول أيها المؤمنون مؤمنان لعلكم تفلحون دديد باراجي كامياب شيء كتشان سكو تايشوي بدي مسلوكي أو وسي ووريد إن الله يسوكي توبو باسي ندوي مخمرة جميعا طول مطلب دائي چه توبا الله ده هرچا قبله که شرک او کفر کړه الله توبه قبوله خدای چې توبه د پر خپل شروط تی چې هغه موږ خپل ځکه ذکر کړی هر توبه نه توبه د پر خپل شرطونه خدای هر چا توبه الله قبوله خټ نه خټ ګناګر کړه شو الله د توبه بس الله توبه قبوله بنی اسرائیل کا کس سل کسانی وجل الله توبه قبول کړه کنه قبول کړي او شرط ده په اصل کې الله ګوره د انسان دی زړه ته ګوري ذلك حديث كده لذي إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا أجسادكم يو حديث كده ولا إلى أموالكم ألا مالونتا وشكلونتا وبدنونتا ولا نقولي ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم ألا ستقولي زرونتا قولي عملونتا قولي ده زر دير أهم شيء ده يقوله یو سړی توبه وباسي نو الله ته خو د ده زړه حال معلوم دی چې دی دا توبه ولې وباسي. آیا اخلاص پکې شته؟ آیا دی په دې ګناه باندې پښیمانه دی که نه دی؟ کاسي وباسي خو الله ته پته لعلکم تفلحون د دې نه دا مسله ثابته شوه چې توبه د کامیابۍ سبب دی. اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی بل قانون بیانوي موږ وي که نه دې صورت کې الله لارې د څه شي بندوي د فحاشۍ اوس بله لار ده چې کیدی شي د هغې د لاسه فحاشي عامه شي هغه لار هم الله بندی. وانکحوا الایاما منکم او نکاو کی د بېواده ستاسونا والصالحین من عبادکم و ایمائکم او د نیکانو اغا نیکانونا چستاسو غلامان دی یاستاسو دوی انزونی اللہوی دویل نیکاو کی حدیث ادف عاشی لارسا شو بند شو زار شو لدی خوک دین ناو قرمان شو بدوی باندی سمع خوک دین دی سنگ ادف عاشی لاری بندی کلی وادو لگو کوی نو دا زمان بشریت کی نیشتی جی دا زمان بوی فرینڈ دو دا گل فرینڈ دو دا پلانی دو دا دائی دا سنگو شریعت کی نشتی دا بوی فرینڈ مطلب سرے مختصر دا تو گئے ما دا پردی الگ سرہ چی جنی سکول غواری دا قالک تا بوی فرینڈ وائی او دا دا قشن جنی دا دا یونیورسٹی ملگری دا او دا دا کالج ملگری دا او دا زمانگ جی کم چی منگا میڈیکل پروگرام دے پائی کسی ہم ملگری دا او دا پا انجینئرنگ کی دا پلانی شکی پلانی تقا انجینئرنگ اور پاکھے لگی کار رو باسی چا خوال جوڑ لگی پاکھے لگی
دا لار به څنګه بندې؟ واده وکړه. دا اکثر چې دا بوی فرینډ بوی فرینډ لري دا جنکۍ، او دا کم هلکان چې دا ګرل فرینډ لري، نو د دې هلک به 35-40 سالو مرې واده نه یې کړی. چېرته دا خبره ملاحظه کړې ده؟ او دغه جنۍ دا چې ټلیفونونه او انټرنیټ او یارانې ساتي کور کې به ناستې 30-35 کالو به زما له واده ته ویړ نه کېږي. دا کوي په واده څه؟ دا په واده کوي څه؟ فحاشۍ لار کوله ورته، هلته د فحاشۍ لار کوله شي. واده ته خو د هغه چا زړه کېږي چې لارې به ټولې بندې حرامې، او د یو حلال لار لټول غواړي، نو بیا د واده کوشش کوي. خو چې یو سړی وایي چې ماته لارې پراخه دي د شهوت ته پوره کولو، نو دی واده کوي؟ لیونی دی چې واده کوي. هغوی زه ولې واده کړو؟ قسمه قسم جنکۍ او جنۍ وي، والعیاذ بالله، قسمه قسم هلکان، او بیا د هغې نه چې هغه کم شرم او ذلت او بیماریانې او ایډز او سسه جاخېتي بیا جوړې شي. ته زه د هغه ملکونو خبره کوم چې هغې ته خلک ترقي یافته ملکونه ویدل انګریزانو ته. اوس په اخبارونو کې دا خبر روزانه چاپ کېږي، دا وایي چې دغه یورپ ملکونه او د غرب والا په دې سوچ کې دي چې دا ایډز بیماری څنګه راټینګه کړي، ځکه چې د هغې شرح ډیریږي او روزانه پکې نوي نوي را روان دي کیسونه. اوس دې سره وایي څه وکړو؟ نو کله پلانیزي کې ډاکترانو تجربه وکړه نه وي، او پلانیزي کې سائنسدانانو تجربه وکړه نه وي، دا نه د ډاکترانو په تجربو راټینګیږي او نه د سائنسدانانو په ساینس باندې راټینګیږي. دا که راټینګول غواړي، نو دا د الله په قانون راټینګیږي. د الله قانون چې کنه او د الله قرآن او حدیث یي، نو بیا دې ډاکترانو د تجربو د ساینس د تجربو د ضرورت هم نه شي، ځکه چې معاشره به یې په حفاظت کړي. اوس الحمدلله زموږ معاشره کې چېرته دا بیماریانې زموږ د خلک یې پېژني نه، ولې؟ ځکه چې په شریعت باندې روان. ها، اوس پکې راوتي دي کیسونه، ولې؟ ځکه چې امت د دین نه شاته شو او لرې شو. نو چې کله امت د دین نه لرې شو، نو دې بیماریانو شروعات وشوي دي. ماشومان هم پیدا کېده، او کله د ډرام خوا کې پراته، او کله د جومات په خوا کې پراته، دا کیسونه اورېدلي هم دي که نه دي؟ اوس دا شټاټ شوي دي، ولې؟ ځکه چې هغه کم لار چې د طهر او د پاکوالي وه، هغه لار مونږ بدله کړې ده. نو چې دغه لار دې بدله کړې، بیا به دقه یي کله د ډرام په خوا کې ماشوم پروت وي، کله د ډیران په خوا کې پروت وي، کله د سین په غاړه پروت وي، او کله د جومات په خوا کې ماشوم پروت وي. دا هغه ګرل فرینډ او بوی فرینډ کارنامې دا دي، د ماشومانو چې بهر ملاویږي، دا د هغوی کارنامې دي. الله دې موږ د بېغیرتوب نه ساتي. نو بس پکې داسې دي، وعده کړی، وعده کړی د بهر ملکونو کې پاتې شوی، نو بیا کور کې به ناستې ډز هلک بټلۍ وي راننوځي پردی هلک. دا څوک درو؟ دا چې کور والا بوی فرینډ، حتی یو بوی فرینډ شتي. اها، حریت ازادي د شتي، یو بوی فرینډ هم شتي. نو ښځه شتي او د ده ګرل فرینډ هم شتي، او د یونیورسټۍ هغه ملګري هم شتي، او قصه دیسې روانه ده. څه حال به یې دغه خلکو؟ او د دې غرب دا ملکونه خو تباه و برباد دي. دې دراسه هلته صرف شهوت دی. صرف څه شی؟ شهوت. ما یو پیر خبرونه کتو، یو فوټبال والا کلاړي په باره کې خبر ورکړ، ډېر مشهور کلاړي دی. وایي هغه واده وکړو، اوس واده وکړو د هغه ښځې سره چې نهه کاله مخکې ترې زوی پیدا شوی دی. نو زوی د دوی د نهو کالو دی، اوس یې څه وکړو؟ واده ندي. واده ته څه ضرورت دی؟ قصه خو د مخکې نه روانه. د نهو کالو زوی شتي او واده اوس کېږي. نو د نهه کاله څه جدا بوی فرینډ او ګرل فرینډ؟ نهه کاله خاله که دغه جدا مرحله ده. نه که دغه نهه لس کالو کې یو بل چیک کړو، مزه وکړه، نو بیا ولنوم د واده ورکوه، موږ واده وکړو. او که مزه نه وه داسې خاص،
او ټیم نیو ملاوي دو یل باقی جون د بوای فرند او ګر فرند په نوم تیر کړي اندې کی سکی ول بچی پیدا کی یو کار روان دی اباس راشي موږ ته سپوتونه د انګریزانو شروع کړو دغه ملکونو هلته عقل لے د کوم ځای عقل لے وړه چې نه وکړو زوی دی یو بیا واده کوي د کوم ځای عقل لے د کوم ځای عقل لے چې سړی مور نه پیژني خور نه پیژني لور نه پیژني او دې د عقل لے لار د فحشی شریعت په دې بند کړه وی کم چې تاسو کې بے واده دی غوی لسو کوي واده کوي حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې په صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث ته یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءة فليتزوج زوانانو وی که تاسو کې څوک د واده طاقت لري نو واده کوي ولې وی د واده د لاسه د سترګو د عورت حفاظت کیږي په یو حدیث کې رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده سنن ابی داود کی سنن نسائی کیشتی مختلف الفاظ بنشتی تزوجو توالدو تناسلو بعض الفاظ تزوجو الولود وزودا یا تزوجو الولود الودودا وادو کی بچی دیر کی نسل دیر کی ندیس خیصر وادو کی چی مننا کی او بچی دیر روڑیش امر دے وادو کی او دا پته نشي د کوم ځینې د خلکو د طریقې زده کړې نن سبا پښتنو کې پخا او پښتنو کې دا دغه چې ودونه به زر کول هلک به په وړکې عمر کې واده کړی او جنۍ به هم واده کړې وه قصه به ختمه شوې وه فحاشۍ او زنا ته به پکې موقع هم نه ملاوېده یو پیر زر یو سره ملاو شو د علاقي نوم نه لمه علاقي نوم چې وله بیا چې دغه علاقي څوک کېږي هغه بیا خفه کېږي نو هلته هغه علاقي کې خلک ودونه لیټ کوي ما سره ملاو شو ویختو کې اسمین لگی دیرو حسن گیرو را خیلی خیلی دیرو سو بچی ما دی وادل ها نره کرده ری اما تا وادل نره کرده وی نه مالا وادل نره کرده ما دا وڑی رجیبه دا وی زمان دو مشرار رو نور نشتا وی نره کرده ما دا وی تا وڑو که تا وڑو که او غلطی زمان و ذهن دل خراب ما مالا نو بکاری تا سرمی دا خبری کرده و غلطی دا وش ورد ای ته ولر وډی کې تر دوه نور نه استی مشران په لړن کې نی به چې کله مشروري وادو کونو دا سلام بو سرما ساتل نی به ماته وډیر خوشاله زمونږه مشرور وادو کو ما زه شکر چې هغه کو تقریبا 55 56 کې وادو کو اوس ما ویز دا بل دی وی ما په انتظار کې ده او مې ډېر ارماني بلاړ شي که چېرته د درې دویم نه مخکې ته مړ شي ډېر ارماني بلاړ شي اوس زه حیران یم چې دا کوم سړی چې دغه ځای پورې ورسي زه بدګماني نه کوم خو چې یو سړی څلوېښت کاله عمر یو د واده نه یې کړی پنځه دېرش کاله عمر یې د واده نه یې کړی دېرش کاله عمر یې د واده نه یې کړی دې دغه وخته پورې ده ته دا شهوت څه نه وایي ته څه وایي شهوت واده غواړي که نه غواړي غواړي نو موږ به ووایو چې کیدی شي یو سړی ډېر تقواداري ځان راټینګ کړي خو دا لږ دي دا څه دي لږ دي نو یا به په زنا کې واقع کی د جنۍ سره یا په لواطت کې دا لږ سره او یا به په لاس باندې شهود پوره کړي خو یو کار خو به کوي که نه ځکه شریعت وایي ځوانانو ودونه زر وکوي دویمه دا خبره کمزوري ده وایي چې په خپلو خپو ودرېږي کافر سړی دیر شو کار یو بخپو نه دی ولاړ بخپو خو ماشوم کال چی ولاړ بخپو درې دې ستو چې بخپلو خپو ودرې سی شي خپو باندې ودرې چې سړی دې ته خط لګ ډیر کیږي واده به کول شي واده وکم خو ته الله مالک ته یو طریقه ول روانه کې دې جنې سره دې خزر خپل دې زقرازي یو لار به کولاو شي بازوی غریبانان دي نو دغه خبر الله حل کړی دلته ای یکونو فقرا کیدوی غریبان یغنیهم الله من فضلی الله به مالدار کی دوی د خپل مهربانی نه والله واسع علیم
او الله پراخ دی علم والدی ګور الله به سکی مالدار به کی کنه الله او ته دا ولنه د ماشوم نه د ژوینه سره جوړه چې د سره یو خکولی بنگلی شپک کمری پکی دنه یو موټر وته ولړ یو بیا واده وکي او تجارت هم روانه ده کله پورې بنایشي ته دله واده وکړه د پوه که استاد موري چې د مخې ته خپل کار کوي لازم نه لري چې سړی به کروڑپتی دی به ودونه کړي غریبانه ورته الله وایي وایي که غریبانه ني واده ولو کړي الله به یې څه کړي مالداره به یې کړي ځکه عبدالله بن مسعود او عمر بن خطاب او نور صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین د هغوی نه دا خبره نقل له التمسوا الغنا في النکاح وایي په مالدارۍ پسې ګرځئ په څه کې په نکاح کولو کې په دې ودونو سره سړی ګوره مالداره کی ودونو سره سړی مالدار کی او جو د دې چې قسمت د شنو تاسو به ټرایو کې وخا ورنه نه وځي خو نور عام د ودونو سره رزق په دې پراخه کی چې کم جنی تر اولی کور ده کم خزر ایسه د غیر رزق راځي او د ټول رزق الله لی کړي نو رزق کو سره سشي پراخ شي او الله سبحانه وتعالى مرسته کوي د دې خلکو امام احمد بن حنبل او امام ترمذی دا حدیث راوړي ثلاثه حق على الله عونهم دري قسم خلق دي دا دوی پا اللہ بندی دا حق دے چا اللہ بدا دوی ملگر چیا کئی کرو پا اللہ دا حق دے اولنے الناکح يريد العفاف يريد العفاف آغا نکا کون کے چی دا دے دا پارا وادا کئی چی زبی دا زنان بچما اللہ دا مرستا کئی او بل آغا غلام چی زن دا مالک نازادی او دریم والغازی فی سبیل اللہ دا اللہ پا لرکی چی غازی ای دری قسم خلکو اللہ مرستک یری گئی ما ودونا سکی اوک امونگ سر بکم دیر ناس دی مشاران یعنی ایو طرف تا جو تو گره مشاران دی او بل طرف تا سی دی جا جی ما شماران دی لوادو مرین ندی لکه دا ماشومانان کله وی کنه لکه اسه شه ساروی وی نی با بحر لکه نو دا بدن نغطی و دا عمر نه ساروی کمی دا ماشوم تعبیر نیشی کوله نسوی ما وی سم غط ساروی ولی دا سم اوڑی کیاو سم غط و سو سم اوڑی کیاو آل دل تعبیر سی نو رزی چه سنگ تعبیرو کمی دی سوی سم غط وی خوی سم اوڑی کیاو دا باز نیستی سم غٹتی و سم واری دی و دونو که دا اللہ بندگانو او دا خبری پری دی روان کالا و بل کالا و بل کال روان کالا به یا با نی پری دی چی بچی دی پیدایشی مر بشی سوک خوب دیادهی کنا لاس خود بشی سوکو چید که چه اللہ دیو بخ چه تدور که تموز بو که قبر که بزی رنا ولی کی سکه شرط دم ویلی چی بچی دیری خدا چی بچی دیری خدا وجدادا چی دا دیده لسه امت دیری گی دا دیده لسه امت دیری گی نن ما دا اغا مبتی سے خبر واری دا سو روز مخ کی چی ما یاد کرو پا اغا مسئلہ کی کراچی اغا طارق مسعود اغا ممبر باری ناسی و چی سید دیماغ کرشی اوی اغا دا خبر کلی دا چی دا پختنو والا دیری او بچی دیری او دوی تربیت نکی او دوی دا خزو خیال نساتی او دوی دا مای دتا با سو ایو من که خلو کولا او جو ایدا سعودی عرب پیسی خوری زکر دیدا خبری که اس پا دی که رسر مرس تا کی دا پختانا حق پرس وی دی دی اس حق پرس سوک تی پا دی مسئلہ کزا حق پرس دی کزا شک نیشتی خوچی قال اللہ و قال الرسول رایش نبیا زارو تشنک نجیو یا غچی دوم را دا خبری که یا غچی دوم را دا ناسی اور اگر دی پتکی تاو گورا دا اگر دی دغت تاو گورا مبتی سب دا خبر کڑی دا ناول خو مبتی سب تسلی دوی جتراش ہوگور جی پختانه دا خزو سنگ خیل ساتی اکثر جی پختانه مرشوی دی پر مخبرو کی پراتیرم دی خزو پا دفاع کی مرشوی دی او پا خورا و پا لورا و دوی چی دینو خپل سر خوری کردی
بین اغین بعد سنگ یو علم دا اعتراض که چی دوی بچی دیری تنی خبر دا قرآن و حدیث نه چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی دا دیس خوز سر و دنو که چی بچی دیر روڑی رسول صلی اللہ علیہ وسلم گیری نا دا خبر غلط دا چی بچی دا سڑی لگی جو دا خد تربیت دیر که راش زر تو خیمه دا مالدار خلق چی کم دیر چی دیر مالدار بی انتها دا دوی دا بچی اکثر شراب سکی اسی دا کنه دا پا کلبونو کی شپی تیره بہر ملکونو کی گریزی زناغانی که چی تا پوسیو کی دوائی پول سوی دوائی یا یوی دیدی دا یو راتنگ کی کنه زواز او دیسی برا تا دیر شیو خیمه دیر شی چی دا غب واتب بچی او دیسی تربیت بولا کلی چی چلو تا حیران شی دا خبر غلطه دا چی بچی لگو دیس رو مالا بچی دیر خود بچو حق دا کوا دا بچو چی کم حق دے آغا با دا کے خود بسنگ دا کے الحمدللہ پا دیوانیم زمین پختانا خبوئی کی زکر دیر کم بتا سو پختنوینی چی آغا سوال کئی سپینگیرے بھئی ملاوی تیتشیو خو مزدوری کئی بچو لا رزق روڑی حق بیجنی دا بچو الحمدللہ دا دلتی چی رسوم رو مساپر نیسی سن پر مزور پر رائی دی تو سکوی دسو جارب سیل را غلی تا سکو از اگر بچو دا پر را غلی چی دوی چی دو نوڑی خوو خری او دوی چی دو خس کل کی سبق ہوئی او پا خمد رسا کی سبق ہوئی او دوی نا دوی کی سڑی توب راشی او پا دوی کی عقل راشی او دغی دا پر من طول لگیا یو کر او اللہ دی زمان دا بچو حفاظتو کی او اللہ دی زمان بچی نیکمل لوی کی او اللہ دی مانگل مزید طاقت را کی جلا بچی مخدیر شی جی سوک پی خبکی گا اللہ دی خوشا لکی او دا سر سوک سادگین دی سر خبکی خوطب دیر راو لکن چا سمانا کڑے خونے بس خبری بیعدب آگی او دا عدب دا چوکات نا بہر خبری چی کمزی کمگ لگی منگ دیکی لگیو چی دا باز خغٹ تی خوا بیام خوال دی دا وہ تا منگ نصیحت کو چی دا ودون اوکی کوششو کی جزر تزرے اوکی و دلتا اہم مسئلہ غدا دا چی زمانگ دا ودون چی کم لیٹ کی گی دیو غٹ ہو جدا دا زمانگ دا رسمون او رواجونا کدا تی موتا ختم کو کنا واللہ چی یو نا منگ طول بسدور سدور کری خوکا چی تا رسم او رواج تا ختم کو مہر زد جنی پلار تا داویم دا جنی رور تا داویم چی مہر دیسی کی دا دی الگ تا اوگور چی دی در کولیش سری پی دا جنی در پر حلال شی دا لازیم دی مہر رور کول بدق و دون را مہر شو خبر ختم شو پی منگا لگ کرو رتا داویو چی دا قسی پری دا چی کٹ بکیو لوخی بکیو پریزر بکیو پلانیش دا قسی بلکل اعلانو کا و یو شیم نرے بکار او جنی کور والا تداوی تم دا قیسی پریدا چی پلانی لدیم جوڑو کی و پلانی لدیمو کی خانو سوک ولی مو کی یو دو دیگا بگی وری جو وخا پخا کی کم نیجدی ملمانی دی اراولی خبر ختم شو سمرا سان دی لوات پا دی بانی ٹوٹل لکم چی رتما ہوئی او کب دی شریع طریقہ باندیمو کو 500 روپی بٹوی نرازی نو چی 500 روپو دا خبر رو رسی نبیاو کی دی تاسو طول پس تکی چی پنزوز پنزوز بلا که روپی شوی خواستان چی واد نا اولنی وادا دیکھ اسمی خرچی بیت دویم دا دینام گرانده زکی چی اخسوک چی دلپا دویم الور درکی ناغی دوانی گرانه دلپا جودا کور جوڑه دلپا پلانیش علی دلپا پلانیلی داغی قصه بیر دینام زیادتا دا ادریم ویدو دغی ندیر دا اصلوری میں خوبیتا پوز مکو نو کوشیشو کئی دا دی چی دخپلو علاقونا دخپلو کورونا دا رسمونا و رواجونا سکی ختمی کئی خلق بسوی پریده دا خلق بسوی تکیده خطرناک تاگوری خلق بسوی تا بزاری تا باکی غریب سڑی دخپل سادر سر اخپی غزوا سادر چی دی سمر دقش اخپی غزوا دا پریده خلق بسوی خلق خوار سوی دا کم خلق چی دیری خرچیو کی دوینا خلق رازی نرازی کی زمان استاب که خبر تجربه ده دی خادیانو که ابو دیر سکی هر شدی تخبر پدره خدیر خرچه او که خوبیم طول نخوش هایی کی نپریده که خب پی الله بله یوسف رزمات بله سکی خوش هایی بکی خود تا دخبل وس مطابق کار کوه زدی مشارانو تداوم پریدی چی دی کشارانو تلار دو دورو کولاوشی پریدی کولاو کی دلاری
او کولاو کیلار د دویم واده او د دریم او د سلورم که څوک دې خواله درشي ستا لور خور غواړي په دویم په دریم په سلورم او لک ته ویني دینداری او ته ترې راضي ته ترې مطمئن یې ورکه ورله خپله لور او خور په دویم یې ورکه په دریم یې ورکه په سلورم یې ورکه چې دا لار د فحاشۍ څه شي بنده شي. په دې امت کې ښځې ډېرې دي او قیامت ته به نږدې ښځې ښه ډېرې اوس زموږ په دې وخت کې وګوره ښځې څومره ډېرې دي. هر کور کې جنکۍ ناستې دي، هر کور کې جنکۍ دغه کارونه ډېرې دا چې دا لارې موږ بندې کړې د قشر او نه چې زما لور لا سبق وي او نه چې چې فارغه شي او زما زوی له انجینیرینګ کوي زما زوی له ډاکټر کېږي نو دا خو څه به کېږي آخر د دې معاشرې او دغه شان دا جنکۍ قد کېږي او ډېرېږي او جمع کېږي او هلکان بې واده ډېرېږي او ډېرېږي نو څه به کوي آخر دوی او انټرنیټ هم ډېرېږي زور ورکړی انټرنیټ هم راووتو فیسبوک هم راووتو واټساپ هم راووتو او لارې د ودونو بندې دي آخر به څه کېږي تاسو سوچ وکړئ که نه څه دا بعض وایي وایي زما زوی ډېر ښه سړی دی الله دې لوی کړي وایي لکه ولې دومره صفت کوي وایي د وادې د اوسه پورې څه ونه وي ډېر محترم دی او ډېر بادب دی د اوسه پورې د واده تذکیره ونه کړه صحیح شوه دی واده بدی تا د واده تذکیره خو ته د هغه د حالتونه خبرې هغه چې بهر ګرځي هغه په انټرنیټ کې څه ګوري هغه په سکول کې څه کوي په یونیورسټۍ کې څه کوي مدرسه کې د هغه څه کردار دی تاسو ردي تپوس کړی زموږ دا جنکۍ ډېرې ښه جنکۍ دي ولې وجود سره دا غږ نه کوي نو جنۍ کله پلار ته ویلی شي چې ما واده کړه یا ورور ته ویلی شي چې ما واده کړه نه شي ویلی خو موږ له الله عقل لا کړی دی زما په کور کې چې دا لک ناستې داسې دی زلمی دی زما په کور کې چې دا جنۍ ناسته ده پیغله ده دوی څه حل راویسته غواړي که ته په خپل بچي باندې مینې او په خپل لور مینې په خپل ورور او په خپله خور مینې نو هغوی له ودونه ضر وکړه چې الله یې د فحاشۍ نه چې الله یې د فحاشۍ نه بچ کړي. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا او زان دي پاک ساتيا كسان چي ونمومي نكاح لرا حتى يغنيهم الله من فضله تر دي پوري چي الله مال دار کي د خپل فضلنا او داغي دي چي دوی بالکل طاقت نشتي نو الله سوي وی دی صبر کوي ځان دې پاک ساتي لکه حدیث کې راغلي روجي دې ډېرې نیسي عبادتونه دې ډېر کوي د نیکانو خلکو په مجلس کې دي کینی او زه دا یو نصیحت پکې د ډېروم چې کوم سړی واده نشي کولی او یې ښځه خوا کې نه وي او دې ښځې ته رسېدی نشي واده یې خو ښځې ته رسېدی نشي دوی د انټرنیټ نه استعمالوي الا دا که په ځان باندې طاقتینی چې او زما نه غلط کار نه کیږي زما نه غلطې رابطې نه جوړېږي نور څه نشته بیا صحیح دي خو که په ځان طاقت نه ویني او ښځې ته زړه کېږي او ښځې ته رسېدی نشي او یې واده نه یې کړی او خو د واده طاقت یې نشتي نو یو طریقه دا ده چې څه دې وکړي انټرنیټ چې بند کړي دې ته لسم انسان په ګناه کې پرېوسي. والذین یبتغون الکتاب او هغه کسان چې لټوي مکاتب کېدل مکاتب یا مکاتب او مکاتبه دې ته وایي چې یو غلام دې خپل مالک ته ووایي چې ما آزاد کا زه به تاله دومره دومره پیسې لږې لږې درکومه چې پوره شوې ما به څه کې آزاد کړه. الله وایي که چېرته په دغه غلامانو کې څوک راشي او تاته ووایي چې ما سره دا مکاتبه وکړه او ما آزاد کا مما ملکت ایمانکم د هغه چانه چې مالکانې دي خیلا سونه ستاسو فكاتبوهم نمكاتبو كيد دويسرا إن علمتم فيهم خيرا كبي جنيتا سو بدويك خير أسي ما زادوا وشي سرد غلام دي غلام دي وسر أو دي غلام ويززان زادوم الله ويقولي خير بكي معاشرتي نقصان نرسي غلط سړی نه دی معاشرې ته فایده رسي هنرمند دی ایمان پکې دی نو به څه کوي بې آزاد کوي. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم
او ورکی دوی تا دا مال دا اللہ ناغ چی در کڑی دے تاسو تا دا نصیحت چا تا دے دے نورو تا دے کم چی بارائی دی چی تاسو مال ورکی دا مال کم چی اللہ تاسو دا کڑی دا غین صدی غلام لورکی چی زن پیسا کی ازاد کی دی ناشنا تعبیر دے و آتوہو می مال اللہ ورکی دوی لدہ چا دا مال نا دا اللہ دا مال نا من سر چی سی دا چا دی ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء او ما مجبورك وين زخ بلي ببدكاري باندي باوخ كي الجاهليت با الدور كعربو كي جكال الجاهليتو باوخ كي مداك تريخوة چي دوي ببدي وين زماني بيسي قتلي ورياضو بالله او په مدینه کې عبد الله بن ابی بن سلول سره د سیوین زیوی هغه د دې لپاره ساتلی وي چې چا به سره شپه تیره کړه هغه نه به پیسې اخیستې نو هغه به مجبوره کولی په زینا کولو باندې نو الله وایي مه مجبوره کوئ دا وینځې خپلې دا جنکۍ خپلې په بدکاري باندې دې کې یو پټه اشاره دې خبرې ته اگر که پټه ده چې ای پلاره ته هم دا لور مه مجبوره کوه په غلط کار باندې پلار سنگ لور مجبوره که عبارت کار وعده ولا نکی دا خبر بکده نه پتا پرت ده اگر که دیسی نیشی که ده کچر تاوشی نه دا بدیر ده حیوان ده حیوان نم بدترین انسانی چی لور استعماله و باقی پیسی گتی خنور که پلار جنی لواده نکی نه دیم یو قسم لار کولاوی ده فحاشی طرفت إن أردنا تحصنا كشريرة دلر يغوي دا پاك دا مني نكاك والوالي يعني زن پاك سات الوالي مي مجبورة كوي بغلط كار باني لتبتغو عرض الحياة الدنيا دا دي دا پارا چي لطوي سامان دا جون دا دنيا يعني پيسي قتلو دا پارا تاسو دمرا سپك كار كوي ما كوي لا كار ومن يكرهن او چاچی زور را وستو پا غوی باندی بچا ریوین زبانی فا ان اللہ من بعد اکراهیم نو یقینن اللہ رستو دا زور کی دون پا غوی باندی غفور الرحیم بخون کے دے رحم کون کے دے یعنی اللہ دغ زنان با اللہ بخی پا کون مانی چیسی شوی دا زور زبردستی پیشه و اگه دا کار نکو زنی پاک ساتو مالک بی زور زبردستی بگن تبا زنا کیه اللہ ویزه به او بخمده وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ او یقین نازل کردی منتاسو تا آیتنا وزاحت کون کی خوزاحت خوازه آیتون دی اللہ ما توسط بیان کرو ومثلا من الذين خلوا من قبلكم او نموني دا كسانو چه تير شوي دي مخكستاسونا اللہ ودى تير شو قومونو تذكره مرتم کرده وموعظة للمتقين او نسيحت تباراد متقيانو آياتونا واضحة دا تير شو قومونو نموني او نصیحتونه د تقوا دارو لپاره د الله هر څه موږ راکړي د دې نه بعد موږ سره څه عذر پاتې نه شو نو حجت په ټولو قایم شو د دې سره زموږ د درسو اختتام ته ورسېدو څلور دېرشم نمبر آیت باندې انشاءالله په روان درس کې به د پنځه دېرشم نمبر آیت نه شروع کوو الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې او الله سبحانه وتعالی زموږ معاشره د هر قسمه فحاشۍ او بېحیایۍ نه دې الله پاکه کړي الله سبحانه وتعالی زموږ ملک کی کم فحاشی چی روانه دا او کم بی حیائی چی روانه دا اللہ دی آغا خاتمه کی او اللہ سبحانه وتعالی دا فحاشی اغا طول الاری بندی کی خصوصا اللہ دی زمانگا دا بچو دی اللہ حفاظتو کی زمانگا دا خزو دا میاندو دا خویندو دی اللہ حفاظتو کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین